Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. This is me Sajidullah and today we are going to discuss new chapter of community health nursing, food sanitation. Basically the chapter number 5 part D there like a char number part there. Food sanitation basically food community health nursing څنګه تاسو ته پته ده چې community health nursing basically په څه باندې کار کوي د disease په prevention باندې او د health په promotion باندې هم په دقه کې دا فود سینیټیشن یو ضروري شی دی ځکه چې کوم فود بورن ډیزیز دی هغه مونږه چې کله د فود پراپر هینډلینګ مونږ کوو نو بیا د فود بورن ډیزیز نه مونږ کمیونټي بچ کولی شو یا خلکو ته ایجوکیشن ورکوو چې لکه د خوراک صحیح کلینلنس خیال ساتي نو فود سینیټیشن بیسیکلی د خوراک دپاره چې کوم پریکټسز کیږي چې کوم باندې مونږ هغه پریوینټ کړو د کنټامینیشن نه چې خوراک څښا نه شي او بیا هغه سټوریج چې د هغې سټوریج شو د هغې پریپریشن شو چې لکه پریوینټ فرام کنټامینیشن دې ټوټل ته کلیکټیولی فود سینیټیشن وایي نو اهم پارټ دی ځکه تاسو به نرسنګ کې کمیونټي نرسان به خلکو ته به ایجوکیشن ورکوئ نو چې تاسو ته دا میتډز معلوم چې په دې میتډ باندې موږ خوراک د کنټامینیشن د څښاوالي نه بچ کولی شو نو دې ته فود کنټامینیشن مخکې ډیفینیشنز هم دي نو دا هغه شارټ شان سمري وایي دې چپټر Objective at the end of this presentation, the student will be able to define food sanitation. Food sanitation وایي څه ته and healthy food او healthy food څه دی identify methods of food preservation او په کوم طریقه باندې به موږ خوراک پریزرو کوو بچ کوو بیا د کنټامینیشن نه چې هغه موږ د ډېر وخته پورې وساتو describe principle of safe food handling او په سیف طریقې سره به موږ څنګه فود هینډل کوو چې هغې نه موږ د ډیزیز بیا نه کیږي discuss prevention and transmission of foodborne disease اوس لکه څنګه به موږ پریوینټ کوو چې په خوراک په ترو باندې موږ د یو بل ته هغه ډیزیز چې کوم دی هغه ټرانسفر نه شي ډسکس کنټرول اف foodborne disease او څنګه به موږ کنټرولو فود سینیټیشن از ا سیریز اف رولز دا د رولز د قوانین یو سیریز دی وچ آر ډیزاین چې دا ډیزاین شوي ټو پریوینټ د کنټامینیشن اف فود چې دا خوراک د څښا کېدلو نه بچ کوي کیپینګ اټ سیف ټو ایټ او د خوراک د خوړلو دپاره صفا ساتي نو دې ته فود سینیټیشن وایي هغه رولز چې هغه خوراک پریوینټ کوي هغه صفا ساتي دقه فود سینیټیشن دې ته وایي د پریکټس اف فود سینیټیشن از اسپیشلی امپارټنټ ټو پیپل ان د فود انډسټري دا د چا لپاره ضروري دی کوم خلک په فود انډسټري کې کار کوي یا پیزا او برګرې چې تیاروي نورم چې کوم فود انډسټریز دي at every step of the supply chain from worker in the field to waiter at restaurant لکه د زمیندار نه واله تر د ریسټورنټ پورې چې هغه روټۍ خلک خوري په هوټل کې په ریسټورنټ کې نو دغه ورکر نه واله بټ هوم کوکس آلسو نیډ ټو ابزرو د بیسکس خو چې کوم خلک کور کې خوراک پخوي لکه فیمیل شو هغو هم پکار ده چې د بیسکس خیال وساتي فود سینیټیشن پار سیفټي د سیفټي لپاره نو فود سینیټیشن د هر چا لپاره ضروري دی هغه خلک چې د هغو لکه کنټیک راځي د خوراک څخه هغه د زمیندار نه واله تر دو لکه زمیندار هم په پټو باندې مختلف سپری کوي نو پکار دی چې هغه هم بیا خوراک منډۍ ته وړي چې هغه صحیح لکه صفای یا وینځي نو دا ټوټل د ویټره پورې چې د صفایي خیال ساتي او تر دې حده پورې چې کور کې کوم خلک نو چې هغه هم د دې خیال ساتي چې د خوراک چې کوم سیفټي د چې دا برقرار وي نو ډیزیز به نه سپریډ کېږي نور به نه خورېږي From the moment that food is harvested to the time that it is eaten, it is vulnerable to cross-contamination with bacteria and other harmful substances. The harvested mean چې لکه موږ هغه رودل چې ورته وایي لکه غنم ته ورېبي د هغې نه بیا د خوراکه پورې د دې ټیمه پورې دا د بکټیریل کنټامینیشن ته دا ولنریبل چې دې ته کنټامینیشن د بکټیریا وشي The key to food sanitation is key د دې څه ده keeping food safe and clean د دې مین کیز څه دي چې خوراک د صفا وساتلی شي with all of the handlers personal hygiene چې کوم خلک یې هینډل کوي چې هغه د پرسنل هایجین هم خیال ساتي to avoid introducing harmful element to food لکه د انسان نارمل فلورا به تاسو ویلي چې نارملی په باډي موجود ده چې ته بار بار ته لاس نینځې او ته هغه خوراک سره ستا کنټیک راځي نو ستا د نارمل فلورا هم هغه ته انټر کېدلی شي ځکه تاسو خیال کلی چې انسان یو څیز ته څو پورې لاس نه ورنږدې کړي هغه د هغې پورې زر په اسانۍ نه څښا کېږي ځکه چې زموږ خپل نارمل فلورا د هغې ته کنټامینیټ کېږي نو د دې خیال وساتي and in accordance with food sanitation
recommendation concerning safe holding temperature per food پکار ده چې فوډ سینیټیشن دپاره یو پراپر ټمپریچر هم پکار دی که نه چې هغې باندې بکټیریا چې کوم دی هغه خپل ګروت نشي کولی. سیف کوکینګ ټمپریچر د کوکینګ دپاره یو خاص سیف ټمپریچر پکار دی چې ډېر وخته پورې دا نه چې لږ ساعت ګرم شي بیا یې پرېږدي چې تر هغې پورې چې دا بکټیریا ټول چې کوم وي هغه ختم شي. سټریلایزیشن اف کټینګ بورډ کوم کټینګ بورډ دی په کوم باندې خلک سبزي وغیره کټ کوي غوښه پې کټ کوي نو چې هغه سټریلایز کوي پراپرلی. At home common sense precaution like keeping food frozen په کور کې د څه خیال ساتل پکار یا خو فروزن کول پکار لکه کوم فریجونه چې پاکې خلک فروزن کوي or refrigerated یا ریفریجریټ کوي چې کوم ریفریجریټرز دي لکه ریفریجریټر دا چې هغه ټمپریچر صرف کموي که نه ریفریجریټر چې دونه لکه تقریبا 7 ډیګري سی ته راکوزوي د هغې باندې بیا بکټیریا خپل ګروت نشي کولی. او فروزن خو دا ده چې بالکل لکه واورې پام ته چینج کړي بیفور یوز. واشنګ فوډ بیفور کنزمپشن د کنزمپشن نه لکه د پخول نه مخکې پکار ده چې واشنګ وینځي. واشنګ هینډ بیفور هینډلینګ فوډ او خپل لاس هم وینځي. کوکینګ آر ری هیټینګ فوډ یا خو ته که خوراک پخې یا دوباره ری هیټینګ کوې لکه ګرمی تارولي نو خو په ارام سره لکه دا نه چې لږ ساعت یې خوټ والي او بیا ته پرېږدي دا ده چې لږ ټیم به ورله ورکوې تارولي. اینډ یوزینګ سپریټ کټینګ بورډ فار میټ اینډ ویجیټیبلز او لکه مثال په طور باندې غوښه هغه په هغې دپاره بیل کټینګ بورډ وي د ویجیټیبلز دپاره بیل کټینګ بورډ وي are often sufficient to avoid contamination of food to keep people healthy. دا هم ضروري ده چې خوراک د کنټامینیشن نه بچ شي. definition of healthy food اوس healthy خوراک کم دی. A healthy food is a plant or animal product. دا به یا د پلان یا د انیمل پراډکټ دي that provide essential nutrients چې دا به چې کوم باډۍ لپاره ضروري کوم نیوټرینټس دي دا به پرووایډ کوي. and energy او د هغې سره سره انرژي به هم ورکوي. to sustain growth چې growth برقرار وساتي. health in life while stating hunger او لکه ستا لایف برقرار وساتي چې ستا کومه لوږه ده چې هغه ختمه کړي. سټایټینګ څه ته وایي موږ بس موړ یم نور نه خورم که دې ته سټایټي ورته وایي سټایټینګ ورته وایي نو چې دا ستا ختم کړي او تا موړ کړي. healthy food are usually fresh or minimally processed food. healthy food به هغه هغه به فرش لکه چې پروسس شي فار ایگزامپل خلک دا پیزا او برګر دا یوزونه وي نو اکثر دا فاسټ فوډ دي نقصانات بیا سي وایي نو فرش فوډ چې دا به هیلدي فوډ وي. نیچرلی ډینس ان نیوټرینټس دا به نیچرلی په دې کې به نیوټرینټس موجود دي that when eaten in moderation and in combination with other food چې دا به ښه ماډریشن دا چې په درمیانه مقدار کې او نور سب کمبینیشن کې ته خوړلی شي. سسټین گروت وخوري نو ستا گروت به برقرار ساتي. ریپیر اینڈ مینټین وایټل پروسس تا چې کوم وایټل پروسس دی هارت ریټ دی برین ایکټیویټي دی چې دا ستا برقرار ساتي. پروموټ لانګیویټي ستا لایف چې دی نو اوږد کوي. ریډیوس ډیزیز او بیماری نه کموي. اینډ strengthen and maintain the body in its function او ستا باډي له طاقت هم ورکوي او د باډي چې کوم فنکشن دی نارمل ته کوم کنټریکشن ریلیکسیشن ستا باډي کوي مسلز چې هغه برقراري. healthy food do not contain ingredients that contribute to disease. په دې کې به داسې ingredients نه وي داسې غذا به پکې نه چې هغه به ډیزیز کاز کوي. are impaired handle recovery when consumed at normal level او لکه او نه به په ریکوري کې لکه ته بیمار نو ستا په روغېدو کې به دا رکاوټ نه جوړوي چې کله په نارمل مقدار کې ته استعمالوې نو دا هم د هیلدي فوډ یو ډیفینیشن شو. بیا فوډ پریزرویشن دی چې خوراک به په څه طریقه موږ محفوظ ساتو د لانګ ټایم دپاره د ډېر ټایم دپاره چې بیا موږ یوز کولی شو. فوډ پریزرویشن از د پروسس اف ټریټینګ اینډ هینډلینګ فوډ ټو سټاپ آر سلو ډاون سپایلیج. دا هغه طریقې که نه چې دا د فوډ هغه ټریټمنټ وي چې په هغې کې ته فوډ هینډل کې خو د هغې څه وکړي چې د هغې چې کوم ټمپریچر دی هغه سټاپ کړي چې د سپایلیج نه بچ شي. لاس اف کوالټي سپایلیج اصل کې څه ته وایي چې د خوراک کوالټي ختمه شي. ایډیبیلیټي چې لکه د خوړلو ناقابل شي چې لکه ایډیبیلیټي څه ته وایي چې کله ته خوړلی شي چې ایډیبیلیټي پکې ختمه شي نو دا به سپایلیج ته لاړ شي. or nutritional value چې کوم nutritional value لکه تا د nutrients درکوي نو هغه له بیا نه درکوي. and thus allow for longer storage نو ډېر وخته پورې بیا ته هغه سټور کولی شي. دې ته food preservation وایي. method of food preservation usually involve preventing the growth of bacteria. اصل کې preservation کې موږ څه کوو چې growth of bacteria stop کوو. yeast شو پنجای شو and other microorganism
although some method work by introducing benign bacteria or fungi to the food. خو بعض داسې میتھډ دي چې هغه موږ استعمالو هغه موږ له فایده راکوي. لکه فار ایگزامپل کم ییسټ چې دی که نه دا کم چې دا وړه خمبیره کوي که نه په دې کې دا پرمنټیشن چې کېږي الکوهلیک پرمنټیشن نو دغه پکې یو داسې ده چې لکه دا بناین نه وي لکه انسان ته نقصان نه ورکوي نو دغه موږ بیا موږ ته فایده راکوي. as well as retarding the oxidation of fats which cause their acidity. او داسې ده چې لکه خوراک موږ پریزرو وکړو لکه اکسیجن به کله کېږي چې کله ایډیشن اف اکسیجن وشي که نه نو په دې کې بیا داسې که نه چې اکسیجن د پیټ سره میلاو شي کوم ټرایګلیسراید دي نو اکسیجن او ټرایګلیسراید چې میلاو شي نو دا بیا الډیهاید او کیټون به تاسو ویلي په بایوکیمسټري کې به تاسو ویلي بیا دغه جوړېږي نو هغه بیا د خوراک چې کوم هغه پیټ سي که نه غوړي نو د هغې هغه خوند هر څه ګډوډ شي. ډفرنٹ میتھډز آر یوز فار فوډ پریزرویشن. مختلف میتھډ استعمالیږي نو یو مخکې ایکسپلین کړی دی. یو ډرایینګ دی. ډرایینګ از ون اف د موسٹ انشینٹ فوډ پریزرویشن ټیکنیکس. دا ډېر پخوا نه را روان دی وچ ریډیوس واټر اکټیویټي سفیشینټلی ټو پریوینټ آر ډیلی بکټیریل گروث. په دې کې موږ څه کوو چې واټر چې کوم دی هغه لکه چې کوم اوبه پکې هغه ته موږ وچوو یا خو نور ته کیدو یا ته پکې ولګو چې دا اوبه تی ختم شي. واټر از کنسیډرډ از د بیسټ سورس فار بکټیریل گروث. بکټیریا لپاره واټر پکاري کنه د انسان په باډي کې واټر ضروري ده شان بکټیریا هم د واټر نه بغیر د هغې گزاره نه کېږي نو چې ته د هغه ته واټر ته ډرای کړي که هغه ته نور ته کېږي او که د سیلۍ په ذریعه باندې نو هغه بیا گروث نشي کولی. نو یو دا طریقه شو. ریفریجریشن شو ټمپریچر هغې له لو کول. پروسیس فار ډراوینګ هیټ فرام سبسټانس ټو لوور دیر ټمپریچر. اصل کې ریفریجریشن څه ته وایي چې ته د هیټ راکاږي چې کوم هاټ مالیکیول دي ته ترې هغه راکاږي نو هغه بیا یخ پاتې شي که نو ټمپریچر د هغې کم شي فار پرپز آف پریزرویشن. د څه مقصد دپاره چې فوډ ته پریزرو کې. ریفریجریشن پریزرو فوډ بای سلوینګ ډاون د گروث. نو دا څه کوي گروث کموي سلو ډاون کوي اینډ ریپروډکشن اف مایکرو ارګانیزم. د بکټیریا گروث او ریپروډکشن چې هغه کومې کاپۍ نه جوړوي هغه سټاپ کوي. and the action of enzyme which cause food to rot. او هغه انزایم چې هغه خوراک کوالټي کموي راټ ته چینج کوي. راټ ډیکمپوزیشن پام ته وایي چې کله خوراک ډیکمپوز شي دې ته بیا راټ وایي نو چې هغه دا پریونټ کوي. د انټروډکشن اف commercial and domestic refrigerator drastically improve the diet of many in the western world by allowing food such as fresh fruit. نو اصل کې کم دا کمرشل او ډومestic هر ایریا کې د کمرشل چې په کمرشل ایریا کې د بزنس یا کورونو کې خلک استعمالي ډومestic هغه ریفریجریټر چې کوم د ډراسټیکلی ډیر په تیزی سره امپروو کړ د ډایټ اف مینی in the western world by allowing food such as fresh fruit. د ډیر وخت پورې په ویسټرن ورلد کې چې کوم دی د دې سٹارټ اغسته وکړ نو اوس دلته هر ایریا کې دا موجود دی نو دا چې هغه ساده کوم فرش فروټ هغه ساده ډیر وخت پورې تاسو بیا موجود دي. سلاد اینڈ ډایری پروډکټ. سلاد شو ډایری پروډکټ شو کوم یوګرټ شو ماسته یا شوده شو to be stored safely for longer period چې ډیر وخت پورې تاسو سټوري particularly during warm weather. اکثر په ګرمۍ کې اکثر خوراک خرابېږي نو هغې کې خلک ریفریجریټر استعمالوي. فریزینګ شو. فریزینګ از آلسو ون اف د موسٹ کامنلی یوز پروسیس. دا هم زیات تر استعمالي خلک فریجونه هر څیز پکې واوره کوي. کمرشلی اینډ ډومestically. کمرشلی هم استعمالي کوم بزنس ایریاز کې او ډومestically خلک کورونو کې هم استعمالي for preserving a very wide range of food. ډیر خلک خوراک پکې موږ پریزرو کوو بچ کوي د کنټامینیشن نه including prepare food stuff اول خوراک موږ تیار کو which would not have required freezing in their unprepared state. هغه چې هغه لکه unprepared state نو هغه کې هغې ته ضرورت نه وي د هغې چې لکه فار ایگزامپل اوس الو دی که نه دلته د یو اگزامپل ورکړی دی نو هغه چې نارملي نو ډېر وخته پورې هغه لکه کنټامینیټ کېږي نه څښا کېږي نو خو چې د هغې نه ته مختلف خوراکونه تیار کړي نو هغه بیا څښا کېږي نو هغې دپاره بیا موږ دا موږ په ریفریجریټر کې ساتو ساري په چې کوم فریجونه چې فریزینګ پوینټ کې ساتو. فار ایگزامپل پوټیټو ویپلز شو آر سټور ان د فریزر. پوټیټو ویپلز دا یو خاص قسم د دې الونه داسې پاپړ شان تیاروي نو هغه بیا څښا کېږي په هغې د هغې پکچر بیا تاسو شیر کوم هغه بیا ویني تاسو پته ولګي. But potatoes themselves require only a cool dark place. خو چې لکه پوټیټو یوازې نو هغه ته صرف کول ډارک پلیس وي to ensure many months storage. د ډېر وخت پورې بیا فروټ لکه نه خرابېږي. بیا ویکیوم پیکینګ شو. ویکیوم پیکینګ دا دی چې ته داسې ایریا ته پرووایډ کړي چې هلته ایر نه ورځي اکسیجن ورته نه ورځي
ویکیوم پیکینګ سٹور فود ان ا ویکیوم انوایرمنٹ. په ویکیوم انوایرمنٹ کې دا ساتي سٹور کوي یوزولي ان ان ایر ټایټ چې هغې کې ایر ورته نه پرېږدي بیگ آر باټل. د ویکیوم انوایرمنٹ ډیپرایو بکټیریا اف اکسیجن نیډډ فار سروایول. اکسیجن خو څنګه زموږ دپاره ضروري ده اصلا بکټیریا دپاره هم ضروري دی، نو ځکه دلته د اکسیجن بند شي. سلوینګ سپایلینګ د خوراک چې کوم سپایلیج دی څښا کېدو هغه ایبیلیټي دی نو هغه کمه شي. ویکیوم پیکینګ از کامنلی یوز فار سټورینګ نټس. زیاتره د نټس دپاره دا پلي وغیره شو، بادام شو، دې دپاره ټو ریډیوس لاس اف فلیور فرام اکسیډیشن. تاسو مو ویل کنه چې کوم ځای کې غوړ سیز دی هغه ته د اکسیډیشن ډېره خطره چې اکسیجن ورسره میلاو شي نو بیا تاسو مو ویل چې کیټون او الډیهایډ دا پکې جوړ شي نو د هغې هغه ذایقه ګډوډه کوي نو دا د دې نه بچ کوي بیا فلیور. بیا ارټیفیشل فوډ ایډیټیوز دا داسې کنه چې ارټیفیشلی د خوراک څخه داسې څیزونه میلاو کړي چې هغه بیا هغه د پریزرویشن د کنټامینیشن نه بچ کوي. پریزرویټیو فوډ ایډیټیو کین بی انټي مایکروبیل. دا انټي مایکروبیل وچ انهبټ د گروث اف بکټیریا چې د بکټیریا گروث څه کوي سټاپ کوي. آر فنجای یا د فنجای انکلوډینګ مولډز آر انټي اکسیډنټ کنه چې اکسیډیشن سټاپ کوي سچ از اکسیجن ابزاربر چې اکسیجن ابزارب کوي نو بیا هغه بکټیریا ته اکسیجن نه پرېږدي نو هغې په وجه هغه بیا گروث نشي کولی. which inhibit the oxidation of food constituents. نو oxidation نه کېږي نو هغه صفا پاتې کېږي. common antimicrobial preservative include calcium propionate. calcium propionate اصل کې څه کار وکړي چې دا پروپیونیک اسید جوړ کړي اسیډک انوایرمنٹ کې بیا لکه بکټیریا هغه لکه پی ایچ ګوره بکټیریا په څو طریقو سره گروث سټاپ کېږي. یو به ټمپریچر چې ورته های کېږي یو چې پی ایچ او نو په هغې په وجه باندې دا به گروث نشي کولی. نو دا کیلشیم پروپیونیټ دا پروپیونیک اسید ته کنورټ شي نو هغه بیا خوراک کې بکټیریا گروث ته نه پرېږدي. سوډیم نایټریټ شو دغسې دا هم دی، سلفیټ شو ان ډای سوډیم شو، بیا ای ډي ټي ای شو، ایتایلین ډای ایماین ټیټرا اسیټیک اسید. نو دا بیا آرټیفیشل ایډیټیوز دي چې دا اصل کې مین کار دی چې د دې صحیح چې اسیډیټي سیوا کوي. چې اسیډیټي سیوا کوي نو بکټیریا چې کوم دی په لو پی ایچ باندې بیا د هغه خپل گروث نشي مینټین کولی. نو دا آرټیفیشل فوډ ایډیټیوز دي. بیا پیکلینګ شو. پیکلینګ از ا میتھډ اف پریزروینګ فوډ ان ان ایډیبل انټي مایکروبیل لیکوډ. دا په دې کې به څه چل کېږي چې خوراک موږ پریزرو کوو خو په هغه ایډیبل چې موږ یو څه خوړی شو نو هغه لیکوډ چې موږ ځان د خوراک په طور استعمالولی شو. Pickling can be broadly categorized as chemical pickling. For example, in chemical pickling, the food is placed in a edible liquid. Edible liquid کې دا خوراک بند کی هغه chemically کنه that inhibit or kill bacteria یا bacteria وجني and other microorganism. Typically pickling agent include brain راځي high in salt. دی کې په brain کې چې salt پکې سی وای. vinegar شو، سرکه شو. زیاتره خوراکونه په سرکه کې بندي نو سرکه چې دا اسیډیک نو بای کې به مایکرو ارګانیزم گروث هم نشي کولی موږ خوراک په طور استعمالولی شو ځان له الکوهل شو ان ویجیټیبل آیل شو کوم د ویجیټیبل نه چې کوم آیل وجه لکه فار ایگزامپل موږ به پکې مختلف اولیو آیل شو دا پکې راځي اسپیشلی اولیو آیل بټ آلسو مینی ادر آیل. نور آیل هم چې کوم دي د ویجیټیبل نه کوم د بوټو وغیره نه چې جوړیږي نو په دې کې دا خوراک بندوي. نو هلته بیا د دې په وجه باندې بیا پیکلینګ دا اچار چې تا ته میلاویږي اچار چې خوري نو د دې بیا یو نقصان کېدلی شي چې پیکلینګ کې لکه په دې کې بیا چې کوم دغه سیزي که نه هغې چې کوم هغه نیوټریشس ویلیو د هغه نیوټریشس هغې چې کوم ایبیلیټي د هغه پکې کمی لکه بیا دا خوراک تا ته فایده نه درکوي. نقصان یې دا ده چې څوک د بلډ پریشر مریض نو هغې هم نشي استعمالولی ځکه دې کې سالټ سیوا نو بی پې های کوي. ایگزامپل از ویل مکس ویجیټیبل سچ از پیکلز. دا کوم اچار چې تا ته میلاویږي او خورئ. بیا کینینګ شو. کینینګ انوالو کوکینګ فوډ. په دې کې خوراک پوخ کی سیلینګ ایٹ ان سټیرایل کین آر جار. په سټیرایل صفا لوښ کې کیدي اینډ بوایلینګ او بیا یې بوایل کی په اور باندې وی خوټ کوي. د کنټینر ټو کل آر ویکن any remaining bacteria. چې کوم بکټیریا پکې پاتې شوي نو هغه بیا هلته بوایل کی نو هغه پکې ختم شي. as a form of sterilization. دا د sterilization form دی. It was invented by Nicholas Appert. Food have varying degree of natural protection against spoilage and may require that the final step occur in pressure cooker. نو داسې ده چې کوم خوراک چې دی که نه food have very degree of natural protection. نیچرلی هم دا پروټیکټ کېږي خو بیا سپایلیج ته چې ځي نو د هغې خیري ډیګري چې په پریشر کوکر کې هغه لکه پریشر پې اپلای شي لکه څنګه چې دا کوکري
نو بیا هغه داسې چې هغې ته اکسیجن نه ورځي نو بیا هغه د بیکټیریل کنټامینیشن نو نشي کېدی نو د هغې په وجه باندې. خو بیا په دې کې یو خطره وي که فار اګزامپل دا تا په یو څیز کې بند کړی که دا معمولي کولاو شو نو بیا به دا بیکټیریل سپایلیج خطره ورته بیا ډېری. نو دا هغه کینینګ میتھډ شو. Food preserved by canning or bottling is at immediate risk of spoilage. لکه تا په بوتل کې بند کو کنه باټل کې نو هغې ته بیا immediate mean فوري ورته بیا خطره یې د څښا کېدلو spoilage. Once the can or bottle has been open چې هغه ته څنګه کولاو کړي نو تاسو ته په دې سټرکچر کې ښکاري دا په دغه شانې پیکینګ پام کې نو چې دا بیا معمولي کولاو شو بیا ته د څښا کېدو خطره ډېره سیوا وي.